ونه لیدل ډیر ښه ډیر ډیر پر نه او چې دا نظم د غواړي نو بس مون خو راغلی دی د پاره چې دای څه غواړي هغه به ورته وایو جی هغه نظم ډالی کوم دی ته یو وار بیا چې داد ننګونو غیرتونو کله د محبت د الفتونو کله یکلی والو دم وری گورے نکل کی گی پجنگ نو کلے داد ننگ نو غیرت نو کلے د محبت د الفت نو کلے یکلی والو دم وری گورے نکل کی گی پجنگ نو کلے رازی چخپلا کی جرگشو سرا درور ولی خکل نظام جوڑ کو چی یو بدن شو یو خلشو سرا زانت منزل جوڑ کو مرام جوڑ کو دخپل روخان مستقبل پخاطر پدی وطن کی بیل مقام جوڑ کو ترسو بس وزود نفرت پور کے صبح اسی گو د غربت پکور کے داد صبح اسی گو د غربت پکور کے رازی چپی غلو تنن بیا پسر کو آغ تر پند ٹوپی والے بور کے چنئی لاسکاری نستر گیخکاری د حیا ڈکی کلی والے بورکی د غریان باغیان غخت نہ کوی را واخلی خکلی پختن والے بورکی نمی خوخی گی گڑی وال پڑونی نری باری کراچی وال پڑونی د خٹو گٹو د خوڑو نو کلے د امردانو د باغونو کلے یکلی والو دام ووری گورے نکل کی گی پجنگنو کلے دا مشنانو دا بارو ترک میں وی بزمونگ د ظلمو پلاس کی قلم کتاب ورکی د خودے د پارا د لکانو جنکو پلاس کی سپی او چرگان ور سر خان لگی وین مکسر د پختنو پلاس کی ختم ول غواڑی د چرسنو اڈے د جواری د محفلنو اڈے د ثقافت او تہذیب نو کلے د ٹیکی دار د غزل نو کلے یکلی والو دام ووری گورے نکل کی گی پجنگ نو کلے بلزے کی نوی خوپ دیکل کی وین مگور ما مدام جنگ وی وین خدا سید یو بل تو یوی لک د کفر او اسلام جنگ وی روح دا انسان با پا کس خوشحال شی چکور پا کور او گام پا گام جنگ وی نمیا ملا غواڑی نخان غواڑی اگدی خلکی او بابا گان غواڑی داد چمنو دا ڈوک نو کلے زما مهم دا ارمان نو کلے داد بابا عزیز رحمان کلے دے داد خاغلی شیر زمان کلے دے دیرہ میرا بانی جی دیرہ میرا بانی جی.